بسم الله الرحمن الرحيم. باب التصحيح. تصحیح معنا دا ده چې دا هر یو باب په دې کتاب کې د رستنی د پاره حیثیت دا د مقدمه او د موقوف علی رستنی په مخ کې باندې دا مرتب ځکه خو دې کتاب ته پر ډیر قبولیت دی. وړاندې تا ته وې دا ځل فرایض دي او جدا عصبات دي او بیا چې کم دی دوی له حصې ورکوو. بیا چې دا حصې ورکوو دا پکې انواع دي هر نوع د پاره. مثال په تور لوریانې وي یو ونو تاوي چې نسبي کیږي دوا زیتی وینو سلسین بکی نو دا لوریانې درې دي دا لوریانې سلور دي دا پنځلس دي توله سلسین ورکړم نو سلسین به توري مثال 4 دي یا سلسین چې کم دی په 24 کې به توري مثال 16 دي. دا 16 به د 13 باندې څنګه تقسیم کو؟ سلسین 4 دي دا په 15 جنکو څنګه تقسیم دي؟ هغه مخکینه مسلې اصول د معلوم دي چې په دې تقسیم کو. اوس دلته ته دا درخی چې مثال دې فریق ته حصہ ورکړه جنکې دي سلسین دی ولا ورکو پچې کې سلسین 4 دي او جنکې دي 3 جنکې دي 15 دا دي 8 څنګه به تقسیمو په دې باندې؟ نه په دې باب کې دا لار درخی ده نو چې هر کله دغه لار چې موږ په دې افرادو باندې صحیح تقسیم کوو نو تا ته د فرمایي چې دغه تصحیح لپاره و اصول دي او دا و اصول جوړیږي د دینه چې کله تاسو سهام او حصے ورکې د ورثو ته نو د دې سهم او دغه ورثو په منځ کې څه نسبت ده؟ درې د دینه جوړیږي. لوریانې دي یو فریق دی توله سلسیان ورکړه. اوس دغه لوریانې 15 دي توله ورکړه 4 د دې 5 او د 4 منځ کې څه نسبت ده؟ درې قاعدې د دینه جوړیږي. نو ښکاره ده یا به تماثل یا به توافق یا به چې کم دی تبایني. او اخواته بیا کله چې دا فریق په خپل منځ کې وي مثال په دې جینکوم تقسیم نه کیږي خويندې دي په غوم نه کیږي اخوا خزي دي په غوم نه کیږي د دې منځ کې به څه نسبت ده؟ دا خويندې سودي دا لوریانې سونه دي دا خزي سودي د دوی په منځ کې څه نسبت ده؟ دا به شروع اوس منځ کې څه نسبت ده؟ څلور قاعدې په دې کې ته جوړي مجموعه و قاعدې شنو. نو دې فرمایي یحتاج فی تصحیح المسائل احتیاج ده په تصحیح د مسائلو کې الی 7 اصولین او اصول پکار دي و قاعده پکار دي. ثلاثه بین السهام والرؤوس درې هغه جوړیږي چې په مابین د دې حصو او د رؤوسو کې کم فریق ته چې ته حصہ ورکې دغه فریق د دې حصہ ورکړه د دې حصو او دغه فریق منځ کې څه نسبت ده؟ سلسین دی بطوری مثال اخواتو ته ورکړه سلسین دی 4 اخوات څونه دي 3 احتمال به ذکر کړي. سلسین دی 4 ور دکړه خويندو ته اخواتم جی سلور دي نو تا ورکړیم سلور دی او خويندم سلور دي نو دا موافقت دی. یو قاعده ده کله بدای چې ته د خويندو ته حصے ورکې سلسین دی ورکړه اوس دغه حصہ چې 4 دی دا خويندې دې سره وګوري چې تباین دی خويندې 15 دي 4 په 5 نه تقسیمېږي. درېمه قاعده حصہ د خويندو ته ورکړه مینس کې چې کم دی نه خو موافقت دی نه تباین تماثل دی نه تباین دی بلکې توافق دی. دا درې قاعدې دلته چلی. دا ته مې خبره صرف په خويندو کې کوله دا په خزو کې ویلې شي دا په لوریانو کې ویلې شي چې ار یو فریق ته حصہ ورکې هغه حصہ ونیسه لاندې هغه فریق برابر دي کنه 4 په 4 برابر دي جو خبره روغه ده 5 په 5 کې برابر دي 3 حصے او 3 کسان دي جو روغه ده. او کله به منځ کې تباین وی کله به توافق وی. دا 3 قاعدې دي د سهام او د رؤوس په منځ کې. او بیا چې یو فریقي هغه د پر سهم ورکو دا یو فریق بل فریق له سهم ورکې بل فریق له سهم ورکې اوس د فریقینو په د رؤوس کې ګوري چې په دې کې څه نسبتونه دي. څلور قاعدې به په دې کې جوړې دي. کجنو اما ثلاثه هر چې 3 دینو نو و 4 بین الرؤوس والرؤوس اما ثلاثه هر چې 3 مخکینه قاعدې دي په احدها یو دا
ان كانت سهام كل فريق چې وی حصہ د هر فریق منقسمه علیهم دا په دوی برابر وي تا تقسیم وکړو ورثو ته حصے برابر شوي د هر وارث حصہ په هغوی ښه برابر تقسیم ده نو دیتا تماثل وي یعنی د سهامو او د رؤوسو منځ کې تماثل دی چې څونه سهامو اقونه رؤوس دي نو په دې کې ضربونو ته ضرورت نشته ولې کوله کړنو نو یوه قاعده چې منقسمي په دې باندې بلا کسرین کسر پکې نه نو په دې کې به فلا حاجت الی ضربې ضرب ته هیڅ ضرورت نشته مثال ذکر کوي که ابوین و بنتین آلته مخکې به لاړ شي سړی مړ شو دوه بنتینې دي اولاد شته قاعده دی وی ولابویه لكل واحد منهما السدس ان كان له ولد سړی مړ دی بچی شته نو یو سدس د پلار دی بل سدس د مور دی نو سدسیان دال دوی لوریانې دي نو دو لوریانو کې داوی چې داوی په قسنتین فلهما الثلثان لوریانې چې د دوه نه بری هغې دپاره ثلثین دي نو ثلثین رال بنتینو دپاره سدسین رال د ابویانو دپاره نه لحاظه دا فریق ثانی د کوم چې و دا هغه فریق ثانی سهام دي ثلثین دي پکې سدسین دي او چې ثلثین او سدسین راشي مسله د شپږو نه کېږي نو مال به شپږ ځای کې ښه په شپږو کې سدس یو دا د پلار یو پلار دی یو بوجې وړی واغسته کسر ته تقسیم ته پکې ضرورت شته واړه بوجې ځه که نه هېڅ ضرورت ته نشته دی خبره روغه ده مور دپاره کېږي سدس یو سدس پکې د هغه ورسېد یو بوجې وړه پکې ده ورسېده بس یوه ښځه ده یو بوجې ده تقسیمول ته پکې ضرورت نشته په شپږو کې ثلثین څلور دي نو څلور بوجې پکې دا د جینکو شو جینکې وګورو بنتین دوه جینکې دي نو چې دوه جینکې دي څلور بوجې وړې اغستې دي خو دوه یو له ورکړه دوه بل له ورکړه کسر پکې شته هېڅ کسر پکې نشته نو د هغه دی چې سهام پلار یو سهم لاندې یو پلار تماثل دی اخوا ته مور یوې سهم دی یو مور ده تماثل دی دې خوا سهام څلور دي جینکې دوه دي تماثل دی په دوه در تقسیم که کسر نه خو نه غواړي دا یوه قاعده ده د سهام او د رؤوسو منځ کې د نسبت وکتو کسر ته پکې ضرورت نشته والثاني دویم انکسر علی طائفة واحدة که کسر راغلی په یو طایفې باندې دلته ګوره پلار یوه طایفه وه مور بله طایفه وه بنتین بله طایفه وه په دې مخکیني مثال کې درې طایفې جمع نه شولې همدقسې مثال راغلی خو په هغې کې خو کسر نه و اوس درښیو چې داسې طایفې وي خو په یوه طایفه کې کسر راغلی په یو باندې تقسیم صحیح نه راځي نو لیکن خو چې په یو باندې کسر دی نو بیا وګورو لیکن بین سهامهما و رؤوسهم په مابین د سهم او د رؤوسو کې موافقت وي نو دا چې د سهامو او د رؤوسو په منځ کې تماثل نه وي لکه څنګه چې مخکې مثالو نو چې تماثل نه وي دا سهام دي دا رؤوس دي یو بل ته متوجه کوه پرون دې سبق ویلو دا سهام او رؤوس یو بل ته متوجه کوه نو د اقل اکثر نه کموه چې اکثر کم شي بیا د اقل نه کموه نو تا ته وی که چېرې دوه په دوه برابر درې په درې برابر پنځه په پنځه برابر توافق او که په دې برابر نه شو یک په یک شو تباین دقه دوه قاعدې دلته دا دي کم چې مثال تا په فرقو باندې تقسیم وکړو هر یو فریق خپل حصه ورکړه په 100 باندې خو خپل حصې برابر دي روغې واغستې ضرورت نشته خو یو فریق پکې داسې دی چې په هغه حصې نه تقسیمیږي نو چې نه تقسیمیږي دقه فریق براولو یو د هغې سهام دی بل افراد دي دا یو بل ته متوجه کوه چې اول به دا ګوري چې منځ کې د سهام او د دې رؤوسو منځ کې تباین دی که توافق دی اول به دا وګوري یو بل ته متوجه کوه که چېرې توافق دا یوه قاعده تباینو دا بله قاعده دا درې قاعدې پکې راوتلې پوه شئ په اختصار ښه مخکې جریان کې مته وایم نو بابیند کې موافقت وي نو په یضربو بیا به ضرب کولی شي وفق عدد رؤوس من انکسره چې په چا کسر راغلی هغه وفق به راوالي دا به ضرب کې فی اصل المسألة اصل مسله کې که مسله اصلیه وه وعولها په عول د مسلې کې که مسله عولیه وه درې مسرته ولګوه ده کې عبارت کم دی او وردها په رد د مسلې کې نو ان كانت عائلة كعائله و په عول کې ضرب کا وردها ان كانت ردیه که ردی و بیا په رد کې ضرب
درې مثاله دلته اوس درکار شول. مثال وګورو، دې ذکر کوي 2 مثاله، درېم به سره ته یو ځای کې. ابوین و 10 بناتن، ابوین و 10 بناتن. یو سړی مړ شو، مور او پلار یې پاتې دي او 10 لوریانې پاتې دي. ښځې لوریانې شتې نو د مور او پلار دپاره څه کېږي؟ اوس دې وی سدس کېږي. نو یو سدس د پلار دی، بل سدس د مور دی. 10 لوریانې دي. لوریانې چې 10 هغې دپاره څه کېږي؟ ثلثین. مسله کې سدسین او ثلثین راغله. مسله د چا نه کېږي؟ شپږونه کېږي. هغه مخکینی به سره غونډ شی را اړی. نو شپږونه مسله شوله، یو سدس د پلار، یو سدس د مور، ثلثین پکې 4، دا پکې د بناتو. دا تا تقسیم وکړو، مخکینی قانون دغه ځای پورې راغلی، تقسیم دې وکړو. اوس دې باب ته راشه. په دې باب کې تا ته وی تصحیح ګورو چې دا کم سهام تا ورکړي دي ورثو ته، آیا دا سهام په هغوی برابر تقسیمیږي که نه؟ اوس د دې باب خبرې ته راشو. پلارو یو واغستو، خبره ټیک ده. مور یو واغستو، خبره ټیک ده. جینکو واغستل 4، خو جینکې څومره دي؟ 10 دي. جی 4 په 10 نه تقسیمیږي. اوس به کسر غواړي نه. هلته مخکې مثال کې خو تقسیمېده، دلته نه تقسیمیږي. دی 4 جینکې دي 10. نو چې دا 10 دي نو پرونی سبق ته لاړ شه. یو عدد راغی د سهامو چې 4 دی، یو عدد راغی د رؤوسو چې 10 دي. د دوی منځ کې نسبت وګورو. دی کې څه نسبت دی؟ آیا توافق دی که تباین دی؟ مخکې به دا ځان له وګوري، بیا به مسله ښکاره کوو. نو 4 متوجه که 10 ته، چې بیا ورته متوجه که، نو 4 دې 2 غورځه 2 پاتې شو. دا دې اوس 4 ته متوجه که، 2 به ترېنه وغورځوي، نو څو پاتې شو؟ 2 په 2. نو چې 2 په 2 پاتې شو، دې ته تا پرون موافقت بالنسب. موافقت بالنسب معلوم شه پرون. بیا دې سره قاعده وي چې کوم ځای کې موافقت وي، نو قاعده دې وي چې وفق به راواخلي، هغه به ضرب کې وفق. دلته موافقت بالنسب دی. پرون دې قاعده وي چې موافقت نو وفق به راخلي، هغه به ضرب. نو پرون دې دا ټکې وي. اوس دلته موافقت دې پیدا که موافقت بالنسب، نو نسب د رؤوس راواله او ضرب یې که په مسله کې. نسب د رؤوس راواله، رؤوس څونه دي؟ 10. نسب یې څو دی؟ ځکه موافقت بالنسب 5 ته راواله. دا ضرب کا په اصل د مسله کې که مسله اصلیه وه، په عول د مسلې کې که مسله عولیه وه، په رد د مسلې کې که مسله ردیه وه. دلته چې موږ شروع کړې مسله څنګه وه؟ اصلي د شپږونه ده. نو دا 5 ضرب که په 6 کې، 5 ضرب 6 څونه شو؟ 30 شو. د چا چې حصه وي د اصل مسله چې 6 دی، هغه راله او په دې مضروب چې 5 دی په ده کې ضربه وه. اصل د شپږونه یوه حصه وه د پلار، یو په 5 کې 5 د پلار. د مور یو 5 کې 5 دا د مور. جینکو 4 په 5 کې 6 راواله. اوس یې په 10 جینکو تقسیم کړه، 2 ورسېد. پوه شوې په خبره؟ دا عبارت ته دی بیا وګوره. که کسر په یو راغلی لیکن په مابین د رؤوسو دی کې موافقت وي، دا څه لازمي ده چې اوس په مباین هم راځي چې موافقت نو په یو ضرب و ضرب به کړی شي. وفق عدد الرؤوس، کوم مثال چې موږ ذکر کو هلته موافقت بالنسب و. نو وفق د عدد د رؤوسو، نسب د رؤوسو مو راواغستو. من انکسرت علیهم السهام، خو چې په چا کسر وي هغه دې راغسته، په پلار او مور خو نه راغسته، په هغې خو کسر نه و. دا به ضرب کو په اصل المسله، اصل مسله کې دې ضرب کوي، هغه مثال دی وی. اوس دویم دپاره وعولها، دا به ضربو په عول د مسلې کې. دویم مثال ته راوړه. او زوج و ابوین و 6 بنات، دا بل مثال د عول دپاره. زوج و ابوین و 6 بنات. ښځه مړه شوله، خاوند یې پاتې دی، لوریانې شتې. چې لوریانې شتې خاوند دپاره څه کېږي؟ ربع. لوریانې د هغې دپاره کېږي ثلثین. مور او پلار د هغې دپاره کېږي سدسین. ربع خلط شوله د نوع ثاني سره چې سدسین او ثلثین دي. ربع چې خلط شي د نوع اول د نوع ثاني سره، مسله چا نه کېږي؟ هغه مخکینی قاعده به سره روانې. ښځې د 12 نه شوه، تقسیم به وکړو. 12 کې چې کم دی ربع 3 دا د خاوند، یو سدس پکې 2 د پلار، بل سدس پکې 2 د مور. 4 دا شو، 3 د خاوندو، 4 او 3 7. او د جینکو د پاره کېږي ثلثین. په 12 کې ثلثین دي
اته د جینکو هغه 7 جمع 8 7 8 جمع څونه 15 مسله د 12 نه وه اول یې وکړو لاړه 15 ته اول صحیح دی او جی صحیح دی هلته دې په اول کې وې چې د 12 مخرج اول کوي خو طاق به کوي جفت به نه کوي 13 ته کوي 15 ته کوي 17 ته کوي دا مثال دی 15 ته اول وکړو نو مسله اولیه شوله دا ستا مخکینه قواعدو تر دې پورې دې وچلول ټیک شو پوه شو په خبره اوس خپل دې باب ته راشو په دې باب کې مو خبره کوله چې هر وارث فریق ته حصې ورکړي اوس به دا حصې په دوی څنګه تقسیمو دې باب کې دا خبره ده ښځې زوج دی په باره کې واغستل 3 یو سړی دی او 3 روپۍ اغستې دي ایس پکې کسر نشته 3 روپۍ والا او ځه پلارو په باره کې اغستې 2 استقامت دی تقسیمونو ته ضرورت نشته مور ده په باره کې 2 اغستې استقامت دی راشو جینکو ته جینکو اغستې دي چې کم دی 8 او جینکې څومره دي 6 حصې 8 دي او جینکې دي 6 تقسیم پې نه راځي نه په 2 کسر شو ښه دا کسر شو اوس په دې تقسیم کو نو چې تقسیم کو په دغه ځای پرېږدو مخکې دا وګورو چې د دې سهامو او د دې رؤوسو منځ کې څه نسبت دی اوس به دا ګورو پرون سبق ته به لاړ شي رؤوس دي 6 سهام دي 8 چې متوجه که 8 ته چې ته نه وغورځې 2 به پاتې شي دا 2 راواله چې ته متوجه که یو ځل بیا په دریم ځل به 2 په 2 برابر شي شو که نه شو د مابین د رؤوس او د سهامو کې څه نسبت راغی موافقت بالنسب راغلی دا د پرونی سبق و اوس یې راواله په اوسني کې جاري که اوس یې ته سبق وی چې نسب د رؤوس من انکساره به راولي وفق د رؤوس وفق یې ته وی دلته وفق د نسب دی نو نسب د رؤوس من انکساره راواله نه دغه 6 دي د هغې نسب دی 3 راواله دا ضرب که په اصل مسلې کې که مسله اصلیه وه په اول د مسلې کې که اولیه وه دا زموږ اولیه دی نی 3 راواله او ضرب که په اول کې چې 15 دي 45 شو تصحیح د 45 نه راله اوس د چا سره چې حصه وه د اصل مسلې نه چې 12 دي هغه راله او په مضروب کې ضربه وه چې 3 دی هغه ته به حصه ورکوي اصل مسله د 12 د خاوند سره و 3 ربع اغستې و 3 په 3 کې ضرب کا دا د خاوند شو نو 3 نه شو د پلار سره د 12 نه 2 ضرب 3 چې دغه مور سره 2 ضرب 3 چې د مور نو دا چې د یو شو چې د بل شو او 9 د دې بل شو نو 21 نه دی واغستل که د جینکو سره 8 ضرب 3 24 شو 24 تقسیم چې کا 4 به ورسیږي ټیک شوله دا 2 مسلې تا ته مې وی چې 3 مسته یو ځای کا وردها پرد کې به ضرب وو کچره مسله ردیه وي ځکه 3 صورت دي کله مسله اصلي وي کله به اولی وي کله به ردیم وي رد مثال به څنګه لکه یو کس مړ شي دغه مور پاتې شوله او 6 لوریانې پاتې شي 6 6 بنات او یو سره مور پاتې شي ښځې دا 6 لوریانې دي لوریانې چې د 2 نه سیوی مور سودس ته رسوي مخکې دی وي هغه ځای نه خبر را شروع کړي سودس پکې د مور کېږي لوریانې دي 15 او لوریانې چې د 2 نه سیوی هغې دپاره ثلثین کېږي مسله کرال سودس او ثلثین او سودس او ثلثین چې راشي مسله 6 کېږي په 6 کې سودس یو دا د مور ثلثین پکې 4 دا د جینکو یو او 4 15 یو پاتې شو یعنې چې اصحاب الفرایض وګورو نشته عصبات وګورو نشته نسبي عصبي نشته نو بیا اخري مرتبه د رد ده دقه یو چې پاتې شو دا واپس په دوی رد کوو د رد مسله هلته راځي مخکې د هغه بیان کوو خو به هر کې رد به وکړي دا مسله د چې نه رد که 15 ته راوله په ځای د دې چې مال په 6 تقسیم په 15 به تقسیم کې په 15 کې به یو د مور شي او 4 به د دې بناتو شي 4 به د بناتو شي او پکې د مور شو ښه تقسیم خو شو دا ستا مخکینی قصې وې اوس راشو دې باب ته هر وارث ته چې موږ حصه ورکړي وګورو تصحیح ده که نه مور یوه وه یوې اغستې په 15 کې په د استقامت دی اخو روغه ده جینکې د 6 هغې اغستې دي 4 په 6 نه تقسیمیږي په دې باندې کسر دی
نو چې کسر دی پرونی سبق ته بیا لاړ شه. سهام دي څلور، رؤوس دي شپږ، دې منځ کې نسبت وګورو څه نسبت دی. 4 متوجه که چېته 2 به پاتې شي، 2 متوجه که یو ځل 4 ته، بیا متوجه که 2 په 2 برابر شو. پته لګي موافقت بالنسب دی. اوس د قاعده ذکر کوله چې موافقت نو وفق د رؤوس من انکسرت چې په چا کسر دی اق وفق به راوالی. موافقت بالنسب دی، نسب د رؤوس، رؤوس د شپږ، نیم به راوالی 3. دا به ضرب کې په اصل د مسلې کې اول مثال، په اول د مسلې کې دویم مثال، په رد د مسلې کې موجوده. نسب د رؤوس 3 دا راواله او ضرب کې چې کم دی په رد د مسلې کې مسله چا نه وه د 5 نه، په دې کې ضرب نو 3 په 5 کې 15، تصحیح به د 15 نه راشي. خو اوس چې د چا دپاره حصه و د اصل نه هغه ضربه په مضروب کې هغه له به حصه ورکو. اصل مسلې نه د مور سره یو چې کم دی ضرب کا په 3 کې نو 3، د 15 نه 3 ورکه مور ته. جینکو سره 4 په 3 کې 12 اوس تقسیم که چې کم دی په چیو باندې 2 به ورسیږي. اوس د عبارت ته وګوره. والثاني دویمه قاعده ان کسرت على طائفه واحده، په یوې طایفې کسر. 3 مثاله مو ذکر کړي، په دې هر یو کې په یوې طایفې کسر دی، په نورو نه دی. چې په ډیرو وي هغه بله قاعده مخکې را روانه ده. ولكن بین سهامهم و رؤوسهم، ما بین د سهام او د رؤوسو کې موافقت وي. 3 واړه مثالونه د موافقت ذکر کړي دي. نو بیا قانون دا دی چې په یضرب وفق عدد رؤوس من، ضربولی شي وفق د عدد د رؤوسو د هغه چا چې په کم کسر راغلی د هغې رؤوس وفق به راوالی. دا به ضرب کې فی اصل المسله ان كانت اصلیتا، وعولها په عول د مسلې کې ان كانت عائلتا، وردها دا مې توی چې دا سره لګه وردها ان كانت ردیتا. ویو شوي په خبره 3 مثاله وشول که نه. والثالث درېمه قاعده دا ده الله تکون بین سهامهم و رؤوسهم موافقت. همدغه ده چې کسر په یوې طایفې راغلی خو لیکن منځ کې موافقت نه وي. نو چې موافقت نه وي مباینتي، نو هلته موافقت کې د وفق راغستو هغه د ضربو په اصل او په اول او په رد کې. دلته مباینت دی، چې مباینت دی نو کل رؤوس به راولي او ضرب کې په اصل او په اول او په رد کې. هلته د وفق ضربو، دلته مباینت دی، مباینت کې کل. پرون د مسله وی چې کوم ځای کې مباینت وي کل احد راغستی شي او په هغې مسله جوړولی شي. دلته به کل رؤوس رالی او ضربې به په اصل او په اول او په رد کې. قدري بلته هم ذکر کوو مثالونه. نو دی فرمایي چې لا تكون بین سهام و رؤوس موافقت، نو فیضرب کل عدد رؤوس من، ضربولی شي تمام عدد د رؤوسو د هغه ان کسرت علیهم السهامو چې په کوم باندې سهام منکسر دي دا رؤوس به راولي کل، او ضرب به کې په اصل د مسلې کې قید اقر ان كانت اصلیتا، وعولها په عول د مسلې کې ان كانت عائلتا، وسره بله ملګه وردها په رد د مسلې کې ان كان ردیتا. مثالونه كأب وأم و5 بنات. اب او 5 بنات لوریان شته د مور او پلار دپاره سدسي، 5 بنات ثلثین دي. مسله کې سدسین ثلث رال. اوس د مسله شپږونه کېږي، یو سدس پکې د پلار، بل سدس پکې د مور، او ثلثین پکې څلور، هغه د 5 بنات شول. مخکینه تقسیم ټیک شو او دې باب ته راشو. وګورئ چې آیا دغه سهام په رؤوسو باندې څنګه تقسیم دي. په پلار استقامت دی، په مور استقامت دی. 5 بناتو کې مسله ده سهام 4 دی او جینکې 5 دي. په دوی تقسیم نه کېږي. نو چې نه کېږي پرونی سبق ته بیا لاړ شه، یو بل ته متوجه که. وګورو چې دې کې څه نسبت دی. رؤوس دی 5، سهام دی 4، 5 ته متوجه که چې 4 دی وغورځول 1 پاتې شو. دا یو 4 ته متوجه که 1 په 1 به برابر شي. نو څه ورته وایي؟ تباین. چې تباین شو نو اوس قاعدې ته راشه. قاعده کې دا ووایي چې کل رؤوس د من انکسره، چې په چا کسر دی غون رؤوس راواله او په اصل د مسلې کې ضرب کا. کل رؤوس 5 دي، ضرب یې که مسله اصلي ده په چې کې چې 5 30، دا شی د مسلې د 30 نه شوه. د چا چې د اصل مسلې نه حصه ده په مضروب کې ضربوه، هغه له تېنه حصه ورکوه. اصل مسلې نه د پلار سره دی چې کوم د یو ضرب یې که په 5 کې 5 دغه شو، 5 د مور شو. جینکو سره دی 4 په 5 کې 20 تقسیم که په 5 جینکو باندې، نو 4 به ورسیږي. وایي شوي په خبره خجي دې بل ته راوړه چې مسله عولیه وي. او زوج و 5 اخوات لاب و ام، زوج دی او 15 اخوات دي.
زوج بچی نشته دغه د پاره کېږي نصف. 5 اخوات دي د دوه نه چې سوی هغوی د پاره کېږي ثلثین. مسله کې نصف او ثلثین راغلی. مسله د شپږو نه کېږي. شپږو کې نصف 3 دا د خاوند، ثلثین پکې 4 دا د اخواتو. خجی ثلثین هغې غواړي 3 دا 3 او 4 جمع کو نه وه، مخرج تنګ شو. مخکې دې وی عول وکړه که نه، د شپږو مخرج خو 7 8 9 10 پورې عول کو، نو د اعمال په ځای چې تقسیمې په چی باندې تقسیمې که په 7 باندې عول یې کړی دی. په شپږو کې اوو ته لاړه خبره، اوو نه چې کوم دی 4 د جینکو شول او 3 د خاون شول. دا ستا مخکینی تقسیم. اوس راشو دې باب ته. خاون لته ورکړي دي په 7 کې 3 په د استقامت دی، کسرونو ته ضرورت نشته. جینکې دي 15 ته ورکړي دي 4 په دې باندې کسر دی، 4 په 15 نه تقسیمیږي، کسر راغلی. نو چې کسر پرونی سبق ته بیا لاړ شه، بیا تقسیم متوجه کا 4 5 ته متوجه کا جیو په یو برابرېږي. تباین دی. تباین کې قاعده دا ده د ذکر کل عدد رؤوس من انکسره، چې په چا کسر دا غون راواله او ضرب کا په اصل د مسلې کې مخکې مثال کې دی وي، په اول د مسلې کې موجوده مثال شروع دی. مسله اولیه ده د 5 راواله او ضرب کا په 7 کې 7 5 35 بشي، نو تصحیح د 35 نه رااله. د خاون سره د 7 نه 3 ضرب کا په 5 کې 3 5 15 35 نه 15 هغه ته ورکې. جینکو سره 4 په 5 کې 20 نو په 35 کې 20 په دوی لور کې تقسیمې که په دې 15 4 4 به ورسیږي. دا دو مثال تا ته ذکر، تا ته به تطمیم د پاره وی چې په رد د مسلې کې که مسله ردیه وي هغه مثال ذکر کوو. سړی مړ شو، ښځه مړه شوله، مور یې پاتې ده او 15 لوریانې پاتې دي. که سړی وجنه او که ښځه وجنې سفر نه پیدا کوي. سړی مړ دی، مور یې پاتې او 15 لوریانې دي. ښځه مړه ده، مور یې پاتې او 15 لوریانې. سدس د مور کېږي او لوریانو دپاره چې کوم دی ثلثین دي. مسله کې ثلث او سدسین رال، مسله د شپږو نه کېږي. سدس پکې یو دی مور ته ورکه، ثلثین پکې 4 دي بناتو ته ورکه، یو پاتې شو. هغې دپاره څوک مستحق نشته، رد یې که د چې نه 5 ته راوله، نو مسله ردیه شوله. په 5 کې سدس یو د مور دی او ثلث 4 پکې دا د جینکو دي. تقسیم خو دې وکړو. اوس دې باب ته راشو. په دې باب کې چې وګورو مور باندې استقامت دی، ضربونو ته ضرورت نشته. بناتو ته چې وګورو په دې کسر دی، ځکه چې بناتو اغستې 4 دی او جینکې دي 15. پرونی سبق ته دی یو بل ته متوجه 4 5 ته متوجه که یو په یو به برابر شي، تباین دی. نو چې تباین وي قاعده دی اوس وي کل رؤوس د من انکسره راواله، او دا ضرب که په اصل کې که اصلي وي، په عول کې که عولي وي، په رد د مسلې کې که ردي وي. موجوده مسله ردیه ده. کل رؤوس دی 15، مسله ردیه ده 5، نو دا 15 ضرب که په 15 کې 5 په 5 کې 25 بشي. د چا دپاره چې د اصل مسلې نه حصې هغه راله او مضروب کې ضرب وه، د مور سره د 15 نه یو په 15 کې 15 25 نه 5 به هغه ته ورکړي. جینکو سره 4 په 5 کې 20 منقسم که په 15 باندې. دا 3 مثاله د تباین دي. نو تا ته وی لا تكون بین السهام و رؤوس موافقتون، چې موافقت نه وي بل تكون مباینتون، بلکې مباینت وي. نو په یضرب کل عدد رؤوس من، ضربولی شي عدد د رؤوسو د هغه انکسرت علیهم السهام چې په کوم سهام منکسر فی اصل المسله ان كانت اصلیه وعولها ان كان عائله او ردها ان كان ردیه. دا 3 قاعدې دی وي. تقسیم دی وکړو سهام رؤوس منځ کې. اول مثال دا تماثل، دویم مثال توافق، دریم مثال تباین. 3 قاعدې دا وي. اوس نور 4 قاعدې چې په مابین د رؤوسو کې وي، واما الاربعه هر چې نور 4 دي په احدها یو دا ان یکون الکسر علی طائفتین، چې کسر راغلی په 2 طایفو باندې او اکثر یا په زیاتو راغلی دی. 2 طایفې داسې دي په هغې هم تقسیم نه راځي، 3 دي چې په هغې هم تقسیم نه راځي. ولكن بین اعداد رؤوسه مماثله، دغه طایفې چې غونډې راوالي په دې کې مماثلت وي. نفل حکم فيها حکم دا دی چې ان یضرب احد الاعداد، یو د اعداد راواخله دا ضرب کا په اصل المسله، په اصل د مسلې کې که اصلي وي په عول او پرد کې. مثال د دې به څنګه وي؟ 6 بنات و 3 جدات و 3 اعمام. 6 بنات، یو سړی چې کوم دی مړ شو، داغه چې کوم دی 3 لوریانې پاتې شوې. ښځه مري نو هم ټیک ده، او که سړی مري څه فرق پکې نشته. ښځه مړه شوله 6 لوریانې، سړی مړ دی 6 لوریانې دي او 3 نیاګانې دي او 3 ترونه دي. ښځې د 6 بنات دپاره کېږي ثلثین.
ثلاث جدات د پاره کېږي سدس او اعمام دا عصبه دي. اعمام دا عصبه دي. مسله کې راغی ثلثین او سدس. مسله چا نه کېږي د شپږ نه، هغه ځای نه به ټکې را شروع کړي. په دې کې چې کوم د ثلثین څلور دي دا ورکه سته بنات ته، سدس پکې یو دی دا ورکه سته جدات ته، یو او څلور پنځه یو پاتې شو، دا یو ته ورکه ثلاثه اعمام په طریقې د عصوبت. دا ستا تقسیمو مخکینی خبرې وي پوره. اوس دې باب ته راشه. دې باب کې تا خبره وکړه چې دې ورثو ته موږ حصې ورکړې دي. د حصو د ورثو کې وګورو چې څنګه طریقه ده. تصحیح ته راشو. سته بنات ته تا ورکړي دي 4. نو د دې 4 او د دې منځ کې څه نسبت دی؟ نو نسبت به وګورو. اوس دې خبره کوله 4 متوجه که 6 ته 2 پاتې شي، 2 متوجه که 4 ته یو ځل بیا 2 په 2 برابر شو. پته لګي د دې سهام او د رؤوس منځ کې موافقت دی بالنصف. د چې موافقت بالنسب دی، نصب رؤوس د ځان سره وساته. نصب رؤوس جنکه خو شپږ دي ته به تې نیم ځان سره وساتې. نیم عدد یې څونه دی؟ 3. دا 3 به ځان سره موږ سره یوراله یو عدد چې هغه 3 دي. بیا دې بل خوا راوړه. ثلاثه جدات دي موږ ورکړی د یو سهم د یو جدات دي 3. دا چې بل ته متوجه کوو یو په یو برابرېږي، منځ کې تباین دی. تباین کې کل رؤوس موقوف کول دي. نو 3 جدات دا هم ځان سره وساته. مخکې یو عدد 3 پسې بل راغی عدد د چا؟ د 3. دې خوا راوړو ثلاثه اعمام. دوی ته مو ورکړی یو په طریقې د عصوبت، سهم د یو ترونه دي 3، منځ کې څه نسبت دی؟ تباین. نو دا هم غونډ ځان سره وساته. موږ سره 3 عدد رال. یو عدد د جنکو دی 3 دي، جدو دی 3 دي، او اعمام دي نو 3 دي. دا خبرې چې موږ موقوف کولې دا د اوس چې مسبق وي اقا سبق دی چې تا نسبت کتو د سهام او د رؤوسو منځ کې. دا د اوسنی سبق و. اوس چې دا کم سبق شروع دی اوس یې دې ته راواړوه. د دې رؤوسو موقوفه او موقوفو کې اوس به نسبت ګورو. رؤوسي موقوفه کې دې کې نسبت وګورو. 3 عدد موقوف کړي ځان سره که نه؟ جنکې هم 3 دي، جدې هم 3 دي، اخوه اعمام هم 3 دي. دا رؤوسي موقوفه جي په دې کې تماثل دی، غونډ 3 دي. نو ستا دا دویم سبق دی اوسنی هغه دا دی ښه. بین الرؤوس والرؤوس چې تا ته وې دلته به 4 قیدي. یوه قاعده پکې دا د تماثل په دې غونډو کې 3 دا دي 3 هغه دي. بس یو تې نراواله ضرب که په اصل مسله کې کار کوي. یو تې نراواله 3 راواله او ضرب که چې کوم دی په اصل د مسلې کې کار به کوي. اصل مسله و د شپږو نه. نو 3 په شپږو کې 3 چې کې 18 ته خبر لاړه. اوس د 18 نه به ستا تصحیح راځي. جنکو سره د اصل مسلې نه 4 په 3 کې ضرب کا 3 4 12 تقسیم کا په شپږو جنکو 2 دا جداتو سره یو په 3 کې 3 ضرب که چې کنده 3 شو. اوس یې راواله په جدو باندې 3 جدید یو ورسېده. نو اعمامو سره یو په 3 کې 3 18 نه به 3 ورکې اعمامو ته یو به د هغې ورسېږي. نو دا چې د سهام او د رؤوسو منځ کې نسبت ګورو دغه مخکینی قیدي دي 3. بیا چې تا رؤوس موقوف کړو بیا دې کې نسبت ګورو. دا رستنی 4 قیدو کې تا یوه قیده وویې چې منځ کې تماثل وي هغه دې وویې. نورې 3 قیدې پسې را روانې دي. صلی الله علیه وسلم.